اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد. أفضل صلواتك بعدد معلوماتك وبارك وصل وسلم عليه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. شبغم نمبر ركود سرنا. وما محمد ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها وما آخرة نؤته منها وسن دو حد جنگ واقع بياني دام دردير حد پوری دا واقع من بيان کلی واو داغی متعلقات جسو چتاسو د جنگ په کارونو کې توکل صرف د الله په ذات باندې کوي، توکل به خپل امیر باندې نه کوي، ځکه امیر چې کوم دی نو دا فنا کېدونکی دی او کوم شي له چې فنا راځي نو په هغه باندې بروسه او توکل نه دی پکار. اصل کې مسله داسې شی وه واقعی ما بار بار بیان کړی وا د جنگ په موقع باندې چې کله مسلمانان نسکمې کوتاهې راغی او د بره غر نه راکوش شو، د هغه جبل رومات نه راکوش شو او خالد ابن ولید رضی الله تعالی عنہ لا دغه وخت کې مسلمان شوی نو هغه د جبل رومات غاړې راتاو شو او په دغه جبل رومات باندې صرف یولس صحابه کرام پاتې شي او نور ترې راکوش شي. خالد ابن ولید په دای باندې یو ناکار حمله وکړه د 2500 کسانو په ملګرتیا کې او دا ټول شهیدان کړو او بیا په کته باندې راغی نو بل ډېر مسلمانان شهیدان کړل او یا مسلمانان په دغه موقع باندې شهیدان شوي. ابن قیمه دا چې کوم دی نو ابن قمیه دا یو بدبخته ظالم کافر و د یو ګټه راواخیستې ده او په نبی علیه الصلات وسلام مبارک باندې غزار وکړو او دا غی د وجینا د نبی علیہ الصلات والسلام د غاخ یو ټوکلم چې کوم دین شهید شو په مخ باندې ویني را لې سرم چې کوم دین زخمی شو. نبی علیہ الصلات والسلام ډیر زیات چې کوم دین په وینو باندې رنگ شو او دا خبره موکله چې سرنګي به کامیاب شي هغه قوم چې دا غی پیغمبر دا غی د پاره خیرخواهی کوي او غی په وینو باندې رنگ کوي. په دغه وخت کې مصعب بن عمیر رضی الله تعالی عنه یو مشهور صحابي دی او ډیر جلیل القدر صحابي دی، نو دی د نبی علیه الصلات والسلام د طرف نه ولاړو دفع یې کوله، جنډه د اسلام ورسره وه او د نبی علیه الصلات والسلام تر ډال په ترو باندې ولاړو. یو کافر راغی دا لاس یې ولی په توره باندې و لاس یې غزار شو زری جنډه بل لاس ته کړه چې دا بل لاس یې دیوه نو جنډه یې په دې خپلو مټو باندې سینې سره را جوخته کړې وه، اوچت یې نیولې وه چې جنډه که د غزار نه شي. چې کله نبی علیه الصلات والسلام د مصعب بن عمیر رضی الله عنه باندې د کافر غشې راوویشته نو هغې سره هغه شهید شو. چې شهید شو نو دی په شکل صورت کې د نبی علیه الصلات والسلام سره مشابه و، دغه مشابهت د نبی علیه الصلات والسلام سره په شکل کې و. اصل کې مصعب بن عمیر رضی الله عنه په باره کې راځي چې دا یو ډیر د مالدارې کورنۍ صحابي و، ډیر لوی مالدار دی او د ځوانۍ او د نوځوانۍ په دور کې به ورته پلار ډېرې ګرانې په هغه زمانه کې د 200 درهمو یو جوړه به ول اخیسته او دله به یې ورکوله د بچوله.
په ابتدا کې خود خپل اسلام پټ ساتلو ځان ښکار کړی نو خو چای بیا په کور کې اطلاع ورکړه چې دا مذهب خو مسلمان شوی دی د کور خلک یې ولګېدل او هغه یې وتاړو څو ورځو پورې یې لوږه دنده باندې تړلی وو خو چې ده ته موقع میلاو شو دی راوتښتېد او راغې ړومبۍ هجرت یې وکړو حبشې ته لاړو چې کله مدینې منورې ته هجرت وشو نو دلته نه راغې او بیا دلته کې چې کوم دن مدینه منوره کې وو او دومره د غربت او د فقر ژوند یې مدینه کې تېره وو چې نبی علیه الصلاة والسلام یو ځل ناست وو مصعب بن عمیر تېر شو یک یو څادر و هغه یې د خپل عورت نه راتاو کړی وو او هغه هم ځای په ځای باندې چې کوم دی نو په سرمنې باندې ګانډلی شوی وو ډېر زیات خراب وو نبی علیه الصلاة والسلام چې داسې وکتېدل نو مسکی شو د سترګو نه اوښکې رالی وی یا خو هغه مصعب بن عمیر وو چې په خپلو امزولو کې د ده په شان جامې رجانه وي د دوو سو درهمو جوړه به په وخت باندې اچوله دا ډېره لویه خبره ده او یا مصعب بن عمیر هغه دی یا هغه دی چې نن هغه سره صرف د غورت د پټول نه علاوه بل هېڅ څیز نشته دی چې خپل عورت بې پټ کړي بیا د وحد په موقع باندې چې کله دی شهید شو نو صحابه کرام راغله او نبی علیه الصلاة والسلام دی وی وی جی د مصعب په غاړه کې دومره صادر دی چې کفن دی ولا مونږ جوړ کو نو چې سر ولا پټو نو خپې ښکاره کیږي او چې خپې ولا پټو نو سر ښکاره کیږي مونږ سوګو نبی علیه الصلاة والسلام او دوی سر ولا پټ گئی خپې ولا پریک دی خیر دی په دې ولا سرګړې واچوي نو یاد ایمان په حالت کې هغه مقام د کوپر په حالت کې هغه چې د 200 درهمو جوړه به پوخه چوله یا د کپن هم نه ملاویږي خو د دنیا نه په داسې حال کې لاړو چې رضی الله عنه الله ته رضا وو لوی رضا یې وړه د الله لوی کمال یې دغه وو حضرت طلحه رضی الله عنه لاړو نبی علیه الصلاة والسلام نه به دفع کوله غشي به راتلل له خپل لاس به ورته داسې مخامخ کو در دې چې دا لاس یې شل شو شپېته غزاره یې دا لاس لګېدلی وو حضرت سعد رضی الله تعالی عنہ ولاړو په مورچه کې او نبی علیہ السلام بوله غشی ورکول غولینده کې کې خدای له غزارونه کول او نبی علیہ الصلات والسلام ته وی ارمی یا سعد اولا سعد اولا ندیر حدیثو کې بتاو صدا خبر ملاو شي چې نبی علیہ الصلات والسلام ته سوګرا غلی صحابي او د سوی فداک ابي و امي یا رسول الله ودا الله پیغمبر زما مور و پلار دی پتا باندې قربانی فدا کا ابی و امی خو یو سعد دی چې نبی علیہ الصلات والسلام ته د وحد په موقع باندې وی ارمی یا سعد فدا کا ابی و امی سعد اول کافران اول زما امینه او عبد الله دی پتا قربان شي دا لقب بل چاته نه ملاو دا یو سعد دی ته نو ته ملاو دی دا ابن قمیه چې ولګیدن په نبی علیہ السلام غزارو کو ندی کې مصعب سیف شهید شو نو د خپل ذهن باندې دا واسطه کې ما نبی علیه الصلاة والسلام مبارک شهید کو ډیر خوشحاله شو شیطان ناغي او په دغه وخت کې یو منصوبه اوچاله اوچلو ویې لکه محمد چې تشته نبی علیه السلام دا شیطان دی آواز مور کوي بیا وی محمد صلی الله علیه وسلم ژوندی دی چې آواز ورنکو بیا وی بکر ژوندی دی چې آواز ورنکو وی عمر ژوندی دی چې آواز ورنکو بس د خلکو حواس پیل شو خلکو ویګن جوړ نبی علیہ الصلات والسلام په وفات شوی دی چې आवाज رانه کې خدا د دې دلیل چې جوړ نبی علیہ الصلات والسلام وفات شوی دی بس پاغه باندې خلکو باندې ډیر زیات خوف داریب شو ډیر بد حال شروع شو چاوې ویرازه ابو سفیان لزو چې موږ له پناه راکا بس نور جنگ نه کوو منافقانو وی راځي خپل دین ته واپس وګرځي ګدا سری ذلیل کی ګنور او قسما قسم داسې خلکو ګړې وړې خبرې وکړي الله دا آیت را ولېګو وما محمد الا رسول لا رب معبود نبی علیہ الصلات والسلام خود الله پیغمبر دی او دی خو رب نه دی تاسو دره لپاره عبادت کو که سودله عبادت کې نه خلاړو دنیا نه وفات شو یا اوس یا به بیا وفات کیږي مثال وفات شوی خو نه دی خو وفات کیږي به او صدا ناشنا خبر نه ده قد خلت من قبله الرسل د نن وړاندې بل انبیاء کرام د دنیا نه تللي دي کم رسول چې دنیا ته راغلی دی نه مخکې دنیا نه تللی دی
نو داس دور ناشنا خبره خونه ده چې تاسو دې سر حواس معطل شو د دین نو روګردانی شروع عجیبه خبره کوي بس ا خبر ډیر ګرانه مشکله پرې وته الله دا ایتون رولې گل خو چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام خو فعل الوفات نه دي خو کو وفات چین تاسو به دا چل کوي این قلبتم علی اعقابکم تاسو به پوند باندې ګرځي نه دا خبره خو بالکل غلطه ده نبی علیہ الصلوۃ والسلام خود الله حبیب دی دنیا دې را لېګلې دی خو خامخا وفات کیږي خامخا وفات کیږي تاسو د دې وجه نه دومره بد حواسه شوي او نبی علیہ الصلوۃ والسلام بیا وازونه وکړې عباس دې اواز لګو عباس ابن بل صحابی دی عباس په حنین په موقع وی اواز لګو چې نبی علیہ السلام وی چې راشي زه ژوندې یم راشي استصعدون ولا تلؤون على احد هل دغه براشي د خیر تاسو به مخکې لې په بره خاطی په شان را ګرځې دی نبی سم ته اوازونه کول به هر حال دایتون الله را ولېګل فرمایي چې کله نبی علیہ الصلوۃ والسلام بیا وفات شو په لسم کال له هجرت نو نبی علیہ السلام په دغه ورځ باندې بیمار وو اوږده واګیره خو زیاته شاټ وه محصره په هغه مرکزي ځای له پکې لازم نو د پیر مبارک ورځ وه د سهار مونځ چې وشو ابوبکر صدیق صاحب راغی نو د نبی علیہ السلام طبیعت یې وکتل نبی علیہ السلام له خو وي د الله پیغمبره تاسو جوړ نن له ښه یې نو ده بره داسې له مدینې منورې نه د قبا طرف ته چې کومه علاقه ده دې ته عواري وي اوچته علاقه ده د مسجد نبوي نه چې اوس هم په دې چې نمبر ګیټ باندې بنده وو زندک علاقې طرف ته بځي قبا طرف ته نو ورته وایي چې د الله پیغمبره ستاسو نن طبیعت ښه دی نو دې قبا سره خوا کې حوالي وو کې ده یو واده کړی ولته کې یو بیبي وه وایي که ستاسو اجازه دي زما هلته کې دغه دین زما هلته ورشم وایي ورشه او بکر صدیق صاحب بلال ته کې لاړو هلته ورسېدو او دې کې حضرت عائشه رضی الله عنها فرمایي د نبی علیه الصلاۃ والسلام طبیعت ګډوډ شو او نبی علیہ الصلوۃ والسلام زما د سینې ته ډډوالی و دا د شاته ناسته وه هغې خپل سر مبارک دی ځای کې خو ورأسه بین نحری وصدری د نبی علیہ الصلوۃ والسلام سر مبارک چې نو زما د مرای او زما د سینې په میاس کې وي اندازې سر یې خو داسې ډډه یې ورته والی وه وی دې کې من کره چې کوم دین زما رور راغی عبدالرحمن صاحب راغی او په لاس کې ورسره مسواک وو پلاس کې مسواک وو نبی علیہ الصلوۃ والسلام مسواک ته داسې حیران وکتل ما د الله حبیب ستاسو جوړ مسواک دړ کیږي وی او نو ما دغې نه مسواک را واغستې د خو چې ما وکتل لک لکو نو په خپله خوله کې مې چې کوم دین هغه لږو نرم کو او نبی علیہ الصلوۃ والسلام له مې ورکو نبی علیہ الصلوۃ والسلام مسواک وکړو بیا ما لراګن بیا ما په خپله خوله کې وو وی دا زما شرافت دی او زما عظمت دی چې په آخر وخت کې زما او د حبیب صلی الله علیه وسلم د دواړو اغلاړ یو شوی دی ګوره مسواک یو دومره لوی جلیل قدر عمل دی چې نبی علیہ السلام د مرګ اخیری عمل چې کړی دی نه مسواک کړی دی مسواک کوي ډیر ښه سنت دی او ډیر زیاتې فائدې پکې علماو ذکر کړی دي الله دې موږ له دې رکولو توفیق راکړي نبی علیہ الصلوۃ والسلام داسې اسمان ته ورته وکتېدل او وی فرمایل اللهم بالرفیق الاعلى اللهم بالرفیق الاعلى فرمایي دغه وخت کې چې کوم دین ازرائیل علیه الصلوۃ والسلام سره جبرئیل لاغی نبی علیه الصلوۃ والسلام چې کله وفات کېدو د ازرائیل علیه الصلوۃ والسلام سره جبرئیل لاغی سلام واچو وی جزء ازرائیل يم الله را لېګلم چې ستاسو سره د دنیا کې پاتې کېدل غواړي کنه وفات کېدل غواړي پیغمبر ته الله چې کوم دی نو ملایکه رالیږي او تپوس ته کوي اختیار دې غواړي نو د نبی علیه الصلوۃ والسلام استاد او د ژوند ملګری خو جبریل وو نو داسې جبریل طرف دی وکتېدل چې جبریل ته څه وایي ته څه وایي زه څه ووایم دله نو جبریل ورته عجیبه خبره وکړه وی حضور خوښه ستاسو ده خو الله پاک ستاسو ملاقات ته ډیر زیات په شوق کې په تمه ناست دی یعنی الله ستاسو ملاقات ته ستاسو له وفات د بعد یو ځای کېدو ته ډیر زیات په شوق کې دی بس نبی علیه الصلوۃ والسلام چې جبریل له خبره واورېده داسې سترګې پورته کړې وی وی اللهم بالرفیق الاعلى رفیق دوست وی اعلی پورته وی یا الله ماله بس هغه پورته نه دوست ستا سره دوستي غواړم
بس دا وی او په دغه وخت کې کوم دی نبی علیہ الصلات والسلام دی جبریل ته وکتل جبریل حضرت اسرائیل ته وی اسرائیل خپل کار شروع کا او د نبی علیہ الصلات والسلام نه روح واغستید او دا واقعه حدیثو کې راغلی ده چې روح واغستید په مدینه منوره باندې یو تور تم راخور شو یو داسې پیدا راغله چې بس تاوی ارس گم سم شو حضرت عثمان صاحب چپ و چپ پاتې شو موږ وی ګندې بالکل چاړه شو حضرت علی صاحب چې کوم دی نه خبرې نه کولې او عمر صاحب خطوره راوباسه لکه چا ووی چې نبی علیه السلام وفات شو سر دې نه پرېږوم که چا هم دا خبره وکړه و او دې کې حضرت ابو بکر صدیق پسې خبر لړو ابو بکر صدیق صاحب راغی په منډه منډه باندې ځان نه ورسو چراغ صحابه کرام جماعت کی تاسی جوڑی او پیزا جوڑا دا نبی علیہ الصلات والسلام پاتش او بکر صدیق سیم کور دلانو خپل لور کوریو او نبی علیہ الصلات والسلام پا پالنگ مانے پروتو او سپین سادر پہ غوڑی دلیو نبی علیہ الصلات والسلام نبو بکر صدیق سیم دغه سادر رو چت کو او پلی تندی بانے خکل کو بید اللہ پیغمبر سور خکلے بی پا جون مانین پا مرک سور خکلے پا تندی بانے خکل کو او رو وطیدو چې راووتې دو انو حضرت عمر صاحب ته وایي عمره راځه غېږې ته تا وکړه ما پسې راځه ټول صحابه یې ممبر غاړې ته راجمع کړه او ممبر ته وختې دو او خطبه یې وویله او د خطبې نه بعد یې دا آیتونه وویل وما محمد الا رسول قد خلت من قبله الرسل افإن مات او قتل انقلبتم على اعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا تاسو ګورئ که نه د نبی علیہ الصلات والسلام په صحابه کرامو کې د ټولو نه بے پناه محبت ډیر محبت د نبی علیہ السلام په فراق باندې په یو سیکنډ کې نه برداشت کول دا ابو بکر صدیق دی او نن هغه داسې خبرې کوي چې نور له تسلی ورکوي په دې کې ګوره دا سبق دی چې الله تعالی په چا باندې یو بوج او ذمہ داری راولي نه اولې ورته ذهني طور تیار کړي او جوړ کړي اولې ورته جوړ کړي صحابه کرام وی ابو بکر صدیق چې بیان کو دا آیت شروع کو چې ما محمد الا رسول وی موږ وی کیند آیت چې توس نازل شو دا سی وی وی د کوم وخت نازل شو موږ ته پته نه و چې د دې ادا مفهوم دی د معنا دا مقصد دی خو ابو بکر صدیق سره دا آیت په منبر باندې وی موږ چې ولکه دا ولکه چې اوس نازل شو دا سی په یو خولي انداز کې موږ ته د دې غا وضاحت او د نبی علیہ الصلات والسلام اغه می په موږ باندې کم کو الله فرمایي نبی علیہ الصلات والسلام دا خو زما یو حبیب دی انسان دی بشر دی د دنیا نه به خامخا ځي نو که دی لوړ شي تاسو به د دین کار پرېږدي نه په دلته کې دې آیتونو کې الله تعالی همدغه مسله بیانوي ښه بسم الله الرحمن الرحیم وما محمد ندی محمد صلی الله علیه و آله وسلم الا رسول مگر یو پیغمبر دی رسول د الله پیغمبر دی استاد دی لا رب معبود دا سره لګوي ښه دلته کې قصر راغلی دی قصر قلب و کوي نه د پیغمبر علیه السلام نه د محمد صلی الله علیه وسلم مگر په رسول دی لا رب معبود ابو بکر صدیق وسره دا الفاظ هم وي من کان یعبد الله فهو حی لا يموت ومن کان یعبد محمدا قد مات چا چې د الله عبادت کو نه ژوندې لري وفات کیږي نه او چا چې د نبی اسلام عبادت کو نه لاړو وفات شه الله تعالی ځکه فرمایي قد خلت بداګی سره تیر شوی دی من قبله روان دي د پیغمبر علیه الصلاه والسلام نه الرسل پیغمبرانو قد خلت بداګی سره تیر شوی دی من قبله روان دي د نبی علیه الصلاه والسلام نه الرسل پیغمبرانو قادیانان او عیسایان د دې آیت نه استدلال کوي استدلال په دې خبره باندې کوي چې عیسی علیه الصلات والسلام وفات دی يهوديان هم دا خبره کوي ما تاسو ته دې خبره کړې و اي وایي چې عیسی علیه الصلات والسلام وفات دی او دلیل د ځان دپاره څه وایي قد خلت من قبله الرسل په تحقیق سره تیر شوي دي وړاندې د نبی علیه الصلات والسلام نه پیغمبران ټول اغی ځان له دلیل په دې بنیاد باندې وای چې اغی وای چې دا قد خلق کې خلق په معنا د موت سره اخلي او الرسول کې الابلام استغراقی علی نو معنی سره
په تحقیق سره تیر شوی دی مړ شوی دی تمام پیغمبران من قبله پس د نبی علیه السلام من قبله مخکې د نبی علیه السلام نه مخکې د نبی علیه السلام نه نو موږ وایو یو خدا مسلمه خبره نه ده چې خلط ارزه کې په معنا د موت او د مرګ سره راشي دا لازمه نه ده وإذا خلوا عدوا عليكم الأنامل وإذا خلا بعضهم إلى بعض نو خلت خلا دا سيزون عرضا كي بمعنى دا مرق سر نزي كلا بمعنى دا دلل سر كلا بمعنى دا جدا كي دلل سر أو دوهم نمبر دار چه دلتا كي الرسول كي الإبلام استغراقي دي خدا قاعدة قانون چه كم دين دا اكسرية دا و كلية دا چه خام خدا لازمي خبر دا چه علی بلام کله په جمع باندې داخل شین استغراق باید کوي ډیر کله دې زما دوخم علی بلام په جمع داخل شوی بیا به استغراق نی لقد ولقد اعطينا موسى الكتاب وقفينا من بعده الرسل الله وی موسی علیہ السلام ته تورات ورکړو او په در په منګ بعد دنه رسولان علی ګریو اوس کته وای چې علی بلام په جمع داخل شین معنا دې استغراق کوي نو ګوري کنه موسی علیہ الصلات والسلام نه بعد انبیا ټول رسولان خو لغنه بعد دور اغلی سج مخکیم راغلیو موږ وایدا قاعده کلیه ده او اکثریه قاعده اکثریه ده او کلیه نه ده افا اما دا هغه چره دی وفا چی په خپل مرګ باندې تبعا کچره دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام په خپل مرګ باندې وفات شي او کو تیلا یا د قتل کړی شي جهادن دا سر لګوي ښا ان قلبتم نو اصل کې دا افا اما دا کې دا حمزه نه دی دا براړی په ان قلبتم معنی به ولګوي نو معنی به عبارت بداسې شي فَإِمَّا دَاكَ چَرِدِ وَفَاچِ او قُتِلَ یا قَدِلْ قِلِشِ اَيْنْ قَلَبُتُمْ اَيْتَاسُ وَاپَسْ قُولِشِ تاز واپس کی گئی غَلَا عَقِبَيْهِ بُبُنْدُسْتَا سُبَانِ عَنِ الْجِهَادِ وَالْإِسْلَامِ تاز وابیا جهاد و اسلام پری دی نا وَمَنْ يَنْقَلِبْ آسُوكْ جِوَابَتْ شُعَلَى خِبَيْهِ بُبُنْدُخْ قُلُبَانِ فَلَنْ يَدُرَّ اللَّهَ هِرْغِزْ بَدِي زَرَرُنِكِ اللَّهَ تَعَلَى دَشَيْعًا دَمَا مُلِشِ وَرِ فَام كَوِي سوک چې د الله د دین واپس شنه الله له ضرر نشي ورکولې ځان بغیر کو تباه کی وسيز الله الشاكرين زر د چې بدله بور کی الله تعالی شاکران او تام شکر گزار او تا وما كان لنفس تو سرغيب دي قتال تا تاسو جنگ دی و چې مبري دي ګنج مرګ بدل راشي هر بندل چې الله مرګ لیکلې دي په یو خاص نیټه باندې لیکلې دي په یو خاص وخت باندې لیکلې دي دا لازمی نه چې او سړی له مخام مخام مرګ راځي نه بول په جهاد کې راځي خالد بن ولید رضی الله تعالی عنہ په څومره جهادونو کې شریک شو د کوبر په حالت کې څومره جنگونو کې شریک شو خو چې مرګ ولا راته نه جړلې چاودی حضرت تاسو مرګ نه ریګي وینا د مرګ نه نه ریګم خو خفګان میدارې چې مرګ می راغی وغه مرګ څنګه دی دو خرو په شان دی مرګ راغی وی په خپل کور کې په خپل بستر او کټ باندې خو خرمړ کیږي ما خود الله نه مرګ د میدان د شهادت غوښتلو وی چې کله غاسلانو لامبو نو په بدن باندې سره پاسه اتیا زخمونه داسې وو چې هر یو زخم نه چې کوم نن دغه مرګ سبب ګرځېدو خو چې الله پاک ولنو لیکلین په کور کې وفات شو نو فرمای چې تاسو به ولې واپس کیږئ او د مرګ د وجې نه به تاسو جهاد پرېږدئ نه تاسو د حواس د دې له وجې نه ګډوډ شو وما كان لنفس ندي مناسب د پاره د هیڅ یو نفس ما كان په معنا د ما يم بغي سره دي وما كان لنفس ندي مناسب د پاره د هیڅ یو نفس ان تموتا چې دی وفات شي الا باذن الله مگر په حکم د الله تعالی باندې كتابا مؤجلا كتابا دا نیټه دا کتاب په معنا د مکتوب سره گئی دا لیکلی شوی دی مؤجلا نیټه دار الله د هر چا لپاره خپل خپل نیټه لیکلی ده چې زید به په پلان کې رزمانی د پلان کې د لاس امري عمر به په پلان کې وخت کې د پلان کې د لاس امري دا ټول نیټه الله لیکلی دي و من يريد ثواب الدنيا اسو چې را دلري د بدلي د دنیا نو دي مونږ به ورغوت ته من هاد دین و من يريد اسو چې را دلري ثواب الاخرت د بدلي د اخرت نو دي مونږ به ورغوت ته من هاد دین و سنجز الشاكرين او زر د چې مونږ به بدله ورکو شاکرانو ته الله وی بیا واستاخه خلا کته دنیا غواړي نه الله بدل دنیا درګي کته اخرت غواړي الله بدل اخرت درګي ورګه غواړي دواړه الله سره ده خو خواغه ساره چې سد نه غواړي په کم شکل کې غواړي نو ورکون کې الله نه د الله ورکړه د دنیا هم دا او د اخرت هم دا چې څنګه دې غواړي که شان به دل درګي وکأي من نبي
د دې ځینو صلی تعالی ترغیب ال القتال ورګي او تسلی ورګي مسلمانانو ته مسلمانانو د مرګ د وجه نه جنگ مپری دی ستاو نه روان دی بلان بیا کرام دیر شوی دی وغسل بساد په شانتی ملګری او صحابه بو نیکان خلق بو خدای خلق بو اغه به دغه په ملګرتیا کې جنگونه کول نمل کو جهادو نه کړی دا جهاد یوازې په تاسو باندې نه فرض شوی تاسو ولې د دین رسو کیږي په تاسو باندې ولې چې کوم د دې غیبت لازم شو او بیهوده خبرې مو وکړي دا جنگ خو یوازې په تاسو باندې راځي ستانه مخکې سور انبیا دیر شوی دی اغه سر باندې نیکان خلق او خدای خلق بو اغه ټول به جهادونه کول د الله په لار کې وکای من نبی نوازی وی دا وکا این چی کم دین کلیمه بی رأسی ها دا مستقل کلیمه دا او بازی وی نا دا مرکب دا دا کم من نبیین نا وکا این من نبی نسل کسی شیری دا دا کم خبری پا مانا دا من دا غصر دی وکم من نبیین مانا بسو کئی او دیر دا پیغمبرانو نا وکا این من نبیین او دیر دا پیغمبرانو نا قاتلا چې جنگونه کړو معهود دې په ملګرتیا کې ربيون اخدای خلکو دا ربيون چې کوم دی دا جمع د ربتون دا یا جمع د ربتون دا ربيون جمع د ربتون دا او یا د ربتون دا په معنا د جماعت سره راځي په معنا د ټولګي او د جماعت سره راځي امام زهاق رحمت الله علیه وی علامه علوسی رحمت الله علیه رخلمانی کی د په حواله باندې لیکلی دی چې د دې اطلاق په یو زرو کسانو باندې کیږي نبی به ترجمه کوي ربیون کثیرن مل د دې انبیا او په ملګرتیا کې بلا ډیرو په زرګونو جماعتونو چې کوم دین جهادونه کړو په زرګونو خلکو د دې په ملګرتیا کې جهادونه کړو او یا به معنا دا سی کوي ربیون دا د رب نوالی جنگ کلو ددی پا ملگردیا که خدای خلکو وقعین او دیر من نبیین د پیغمبرانونا قاتلا چی جنگ کلو ددی معهو پا ملگردیا ددی کی ربیونا خدای خلکو کسیرون دیرو فما وحنو دی سستی نو کلی لما د وجر آغنا اصاب هم چی رسیدلو دیتا تکلیبون او در رسیدلو مڑی تی نشیو غمون پی راغلیو حالات پی راغلیو خلیکن گرداغی دو وجر ندی چی کم دین سو فما وهنوا فما جبنوا دای بوزدیلی نه وکړي دومره بوزدیلی نه وکړي نو تاسو لږ کم نه په ځان باندې بوزدیلی تاریخ وي فما وهنوا دای سوشي وینو دای بوزدیلی نه وکړي لما په سبب د امانی اصابهم چې رسیدلی دوی دا فی سبیل الله پلار د الله تعالی کی و ما ضعفوا دینو کمزوری شوی و ما استکانوا نو ټیټ شوی چا دې سر نو کا تکړي کله ګلاړو مرګ ولا راغی خو لیکن سره چا ته کته کړی نو ځکه په دغه موقع باندې چې کوم دی نو سه مسلمانان د خولې نه دا خبره هم وکړه چې د نبی علیه السلام د شهادت اعلان وشو نو سه مسلمانانو پکې دا خبره هم وکړه چې راځئ ابو سفیان ته وایي چې بس موږ د هار منو خو ته موږ له څوکه فنا راکا الله وی ګوره فمستکانو هغې سر نو لاندې کړی سرونه نو کته کړي دا ولې تاسو داسې کوئ او ټیک دا مصیبتونه به راځي تکالیف به راځي خو په دې باندې به تاسو صبر کوئ الله پلار کې صبر ډېر لوی شی دی والله يحب الصابرين دا الله مینه دا الله محبت خو د صابرانو سره دی چې ټول عمر خوشحالي وي فتح وي بیا منافقانو ولاړو دا تاسو سره د الله خصوصي دا د دې لري وجه چې تاسو به صبر کوئ استقامت نه وکړه اخلي نو هغه خلکو چې کوم نن بوز دیلې کړي وا نه چا د ځان کا تکړو نه چې کوم نن د چا خبرو کې راغلیو نه د منافقانو په سازشونو کې راغلیو کله کولاړو استقامت غرو استقامت د غرونو په شان د کله ګلاړو پوچھے کمه کوتای په دې خبرو کې نو برداشت کړی تاسو نه په دې کې کمه کوتای کوي ځان کا تکوي اورید البته د الله نه دعا غوښته او په میدان د جنگ کې د الله نه سوالونه کول دعاګانې غوښتل دا ډیر لازمی امر دی د الله نه دعا غوښته د الله ته به جړل الله نه به غوښتل کول خو لیکن غیر ته نو کده شوی نو تاسو چې کوم نه ولې داسې شوی البته اوس په سیده دغه ده وما كان قولهم نوينا ددي إلا أن قالوا مگر دا چه دي وي ربنا اي رب زمنگا اغفر لنا بخنو كي منگتا زنوبنا دا گناهون زمنگا الله زمن گناهون منگتا ماب كي زنوبنا دا كامي زيادی زمنگا و اسرافنا او دا زيادی زمنگا في امرنا پا معامل دا جنگ كي
و اسرابنا و تقصيرنا او دا مونږ کوم تجاوز کړی دی کوم کامې مو کړی په معاملې جهاد کې الله په دې کې را دعا فو ما بيو کې وثبت او مضبوط کی اقدامنا قدمنا زمنگا علی القوم الكافرین په قوم کافرانو باندې الله د کافرانو په مقابله کې موږ له استقامت راګي د کافر په مقابله کې زمون قدمونه مضبوط کی نغې خدغه سوالونه کړو د الله نه په میدان د جهاد کې الله ته جلریو الله نه وختل کړو خدا خبره خو دې سی او پیغمبر د بلګری را ثابت نه را چې کله په تکلیف راغله دین بیا جزغې فزغې کړی دي او دا تاسو کوم خبر وکړو ګرنده کې بیا داسونه کوي ښا نو فآتاهم الله رات لو کړ دیت الله تعالی بس ور کړ دیت الله تعالی ثواب الدنيا بدل د دنیا وحسن ثواب الاخره او خسته بدل د اخرت والله يحب المحسنين الله تعالی مینا کوي د نیکانو خلق سره د الله مینا د الله محبت د نیکانو خلق سره نو محسنانو سره ها نو د احسان معاملې کوي تاسو لري چې کوم نه داسې شوي تاسو باندې ولې کمې کوتای راغی ولې داسې چې کوم دین د بوزدلای شکار وګرځې دی والله يحب الصابرين الله تعالی مینا محبت د الله تعلق د الله ملګرتیا د صابرانو سره دی د محسنانو سره دی نو دعا غوښتلې ده خو لیکن په هغې کې نور کمې کوتای نه دی برداشت کړی ورپسې په دې ایتونو کې صلی الله تعالی زجر بیانوي په تعلق د کافرانو باندې ګورئ کافرانو تاسو سره څه ونه کړل د مکې شریفې نه یې راوباسلی ظلمونه یې درباندې وکړل د بدر په موقع باندې تاسو سره څه ونه کړل او خو الله و چې تاسو له فتحه درکوله نن چې کوم دی د احد په موقع باندې ستاسو نه څومره شهیدان کړل څومره تکلیف یې ته ورسو نو فام کوئ ګوره د دغه کافرانو سره هېڅ قسمه تعلق ونه ساتئ نو په دې ایت کې ترک د موالات دی موالات ویل کېږي د زړه دوستی ده دغه محبت او تعلق به د دې سر نه ساتي یا ایها الذین آمنوا ای ایمان والو ان تطیعوا الذین کچرتا ستابداریو کیا کسانو منلو کی دا کسانو کفرو چی کافران دی یردو کم دی بواپس کی تاسو لرا علا اعقابکم پپندو ستاسو فتنقلبو تاسو با اگرزی گئی خاسرین تاوانیان وردی باندار سنو باسی تاوانی بگی دنیا کی خود سر تعلق نسا دین دنیا هم تبا او با آخرت کی بدن غرق و تباشی نو گرد دی خلق و سر تعلق مسا دی اللہ سر تعلق سا دی تاسو امداد کر اللہ دی تاسو لخیر در گون کی اللہ دی تاسو نشر در فکون کی اللہ دی بل اللہ مولاکم بل اللہ بلکہ اللہ تعالی مولاکم امداد کر ساسو دی وو خیر الناصرین دا اللہ تعالی دیر غرد امداد گون کن دی اللہ نے امداد غواری دا اللہ امداد چکم دن دا قوی امداد دی غیر نه امداد مو غواړي وې د دغه جنگ په موقع باندې تفسیر عثماني لیکلی دي ابو سفیان आवाज کو لنا العزا ولا عزا لكم عزا چېونه د کافرانو یو غټ بوتو افرایتم اللات والعزا ومناه الثالثه الاخرى دا د یو غټ بوتو نو دا आवाज کو پیدانن چې موږ فتح نصیب شو موږ د جنن شکایت ناراضي او موږ په تاسو غالب شو د دې وجه سره لنا العزا ولا عزا لكم زمان ده پار عزا بود دی و تا سر عزا نیشتی حضرت عمر سیم دا سو کردل نبی علیہ السلام دی عجب ہو جواب ورکا عمر عمر جواب ورکا حضرت عمر سیم بولا جواب ورکو ویلن المولا ولا مولا لکن زمان ده پار اللہ دی و تا سر اللہ نیشتی اللہ دا حکم رو لیگو بل اللہ مولا کم اللہ تعالی ستا سو امداد کردی هو خیر الناصرین دا اللہ تعالی دیر غرد امداد گون کنده د دې الله نه امداد وغواړي د دې الله امداد طلب کوي او صلی الله تعالی و ته مخ کې دغه بیانې زمان امداد غواړي زمان امداد به سره وي د کافرانو اطاعت م کوي د الله اطاعت کوي په تاسو الله مهربان وي اورید نو د الله تعالی امداد او نصرت د دې اثر په کافرانو باندې کله کیږي ها دا څه به د لکم چې دوی په لون کې به یره پیدا کوم زما امداد چې تاسو سره شي د غي پړونو کې بیره پیدا شي ستاسو دنوم نه بیریږي سنل قیزر د چمنګ بوا چو فی قلوب الذین پړونو دا کسانو کې کفرو چې کافران دي الرعب یرا رعب بس مسلمان نو اور ان هیبت به برازي نو مسلمان نو اور ان یرا به برازي سنل قیزر د چمنګ بوا چو فی قلوب الذین
یا سنور کې کسین دا پار دا تاقید دے تاقید سرمان بوا چوفی قلوب اللذین پڑنو دا کسانو کی کفرو چی کو پر کل دے الرعبا یرا بما اشرکو پسب دا چی دی شرک کل دے باللہی پلا تعالی باندی ما آغا شرک لم یونزل چی ندی نازل کل شوی بیهی پدی سر سلطانن سدلیل و ما اوا هم ٹکان دی جہنمو انارو اور دے و بیس المسویرو او دیر ناکار زید وردلو دی دے دنیا کی با بیم ساس روب غالب کم ستا سنوم چی اولی نوم با پی حیبت رازی او با آخرت کم اللہ پرمائی دا سی بے دلکم چی جہنم تبی بوزم دا جہنم خلق بطی نجوڑ کم ورپسی جواب دو شو بے دیں دا ورپسی آیا تو جواب دو شو بے دیں متعلق دا جنگ دو حد بعضی خلق پریشان ہو چی جی من خوبا حق مان دیو پیغمبر حق دے قرآن حق دے دا من تبی شکست ولی ملاو شو دا من تبی شکست ولی راغی نو پدیت کہ اللہ تعالی جواب رو لے گو ستاسو دا نافرمانی دا وجی دا امیر پا اطاعت کی دا کمی دا وجی ستاسو دا عدم استقامت دا وجی وَلَقَدْ صَدَقَكُمُ اللَّهُ پتاکیک سرا رشتو نکلو تا سر اللہ تعالی وعدہو واد اخبلا اس پا وقت کی تا حسو لهم چکلتا سکت لول دی لرا بی اذنی ہی پوکم دا اللہ تعالی نماوی لڑوں بیتی چی چنگو لگی دا کنا بس مسلمانان پی او دل جول کو دویش کسانی دین مرداران کلو او دیو تختی دل حد دردی پوری اذا فشلتم چکل تاسو سو شوی کمزوری شوی بزدلی موکلا و تنازعتم تاسو اختلافو کو فی الامری پوکم دا پیغمبر کی واصیتم او تنازعتم تاسو چکل اوکلا فی الامری پو حکم دا پیغمبر کی واصیتم خلاف موکو من گرنگ پا غربانی پانزوز کسان کینو لیو پا جبل رومات نبی علیہ السلامی کمان جنگ گٹو کو بایلو اتاسو برا گزی گئی نا نو دی جگل اکلا گزی گو نو گزی گو نو پایی که دی که بزدیری مرالا دویم نمبر داری چی خلاف دی پیغمبر دو حکم راگی کل دا خلافو شو من بعد ما پستا انا اراکم چو خلتا استا اللہ تعالی ما غصو تو حبونا چی تاسو خوا خولو سو مراد دینا فتخلا یا دینا مراد غنیمت دی چی تاسو رو برنا کتی دل چی مسلمانان لگیا دی غنیمتون و مال لا جمع گئی فتخ ملاو شوا بی گزیگو گزیگو دا حکم پیغمبر کی کمی را گئی او تاسو را گزیدل دسر وجی لو من کم باز ساسنا مناسو دی یوری دو دنیا چی طلب کئی دو دنیا اراده لری دو دنیا و بیر کم باز ساسنا مناسو دی یوری دو الاخرتا چی طلب کئی دا آخرتو سم انو بیا تاسو را گوش شوی پا دا غنیت مانی چلان دی با غنیمت را طول کو فتخ دا امبارکی دی خوشحالی دی ولی دا اللہ پیغمبر رو کمامات کن چرا کوش شوی نو بس اغیی در مانی شو رو کلا اللہ وی دا بیا ما اخسانو کو سم ما او بیا صرفکم وارول تاسول را عنهم ددینا لیبتلی اکم دا بار ددی چی ازمی خوکی اللہ تعالی پتا سباج دی بس اللہ تعالی تاس دین وارول ای در مانی غالب کلو دا بار دا ازمی خو نو بیا دیتا کی او سوال لی چی نعوذ باللہ صحابو دا کم عملو کو چی دی دو پیغمبر پوکم که کامیو کو دی دو جن اویا کسان شهیدان شو نقصان ناغی نو دا گناه ندی اللہ دا غینا مخ کلان کئی ولا کد غفا عنکم اللہ ماب کڑی نو چی اللہ سوک ماب کی نئی که بیانگلی شو چرا ندا پکار خوا روز سولی سودانه وی چی دا رپلان کی دو وجی و دا رپلان کی دو کمی دو وجی رپلان کی دو غلطای دو وجی نا بس اللہ وی ماب کڑی دی ولا کد پتا کی سرا غفا مابی کڑی دا اللہ تعالی عنکم دا سنا اللہ ماب کڑی دی والله ذو فضل على المؤمنين الله تعالى خاوند مهربانه دي په مؤمنانو باندې د الله فضل د الله مهرباني د مؤمنانو سره ده نو ټیک د وقتن چې کوم دین مسلمانانو په خطا دی وجي د غلطه اجتهادي دی وجي دا دومره کمیرا غي نبی صلی الله علیه وسلم بګی زخمی شو صحابه کرام بګی شهیدان شو ګټل جنگ په بایداد باندې بدل شو شکست ملاو شو خو الله وی امام اپکړي بس دا خطا اجتهادي امام اپکړي نو جلا ما اپکړي بیا بګی چو چرانی دی په کار ترجمه ته بیا وګورئ ښه وما محمد ندی محمد صلی الله علیه وسلم الا رسول مگر دا یو رسول دی قال لا رب معبود ندی رب چه معبود قال خلق بداگی سرا تیر شوی دی من قبله روان دیدنا الرسول پیغمبرانو افا اما تا کشری دی وفا چی طبعا او قتلا یا قتل قلیشی این قلبتم ایتاس واپس کی گی علا آقابکم پپندستاسو و مین قلبان سو چی واپس شو علا آقابی پپندخ پلو باندی فلن یدر اللہ هایر کس دی بس ضرر و نگی اللہ تعالی دا شیئن دمامولی شی
وسيجزي الله الشاكرين زر ده چه بدل بورگی الله تعالی شاكرانو ده وما كان لنفس ندي مناسب ده پار دي سيو نفسو ان تموتا چه ده مرشي الله بإذن الله مگر بحكم ده الله تعالی كتاباً لقلشوه دي مؤجلاً نيت دار ومن يرد آسو چه راد لري ثواب الدنيا ده بدلی ده دنیا نوتي هي من بورگود ده من هاد دينا ومن يرد آسو چه بدل لري ثواب الآخرت ده بدلی ده آخرت نوتي هي من بورگود ده من هاد دينا وسنجز الشاكرين آسر ده چه من ببدل ورگ شکر گزارو ده وقعي من نبيين او دير ده پیغمبرانو ده قاتلا چه جنگ کلو معهود ده پملگر دياگي ربيونا جماعتنو ياخدي خلقو كثيرون ديرو فما وهنو دينو بزدل شويل ما دو جراغنا أصابهم جرسيد لو ديت بي سبيل الله پلارد الله تعالى كي وما زعبو نو دي چكم دين كمزوري شويل جهادنا وما استقانو نو دي لاندي شوي والله يحب الصابرين الله تعالى من قيد صابران سرا وما كان قولهم نو ويناد دي إلا مگر أندا خبر وقالو چي ديوي ربنا اغفر لنا اي رب زمنگا بخنو كي منگ دا ذنوبنا دا گناهون زمنگا و اسرافنا دا کمی زیادی زمنگا في امرنا بمامل دا جهاد گي و سب دو مضبوط گي اقدامنا قدمون زمنگا وانصرنا امدادو كي زمنگا للقوم الكافرين پا قوم كافرانو باندي فاتاهم الله ورکدیت الله تعالى ثواب الدنيا بدل دا دنیا وحسن ثواب الاخره يحس بدل الاخره والله يحب المحسنين الله تعالى من قيد نيكان خلق سلام يا ايها الذين امنوا يا كسانو جيمان رولدي يا تطيعوا الذين كشرتا ستابداري وكيدا كسانو كفروا جدي كفر قلدي يردوكم دي بواپس كي تاسو لرا على عقابكم ببندو ستاسو باندي فتنقلبو تاسو بوگرزي غي خاسرين تاوانيانو بل الله بلك الله تعالى مولاكم امداد گرستاسو دي وهو خير الناصرين ده الله تعالى دير غرد امداد گونكونا دي سنلقي زرد جمنگ بواچو في قلوب اللذين پلون دا کسانو کی کفرو چی کافران دي الرعبا حيبتو يرا بما بسبب دا ماني اشرقو چی دي شرقل دي باللعي بالله تعالى باندي ما دا آسو لم ينزل چن دي نازل کل شبی پیسر سلطان انس دلیل ومأواهم او ٹکان دي النار اور دي وبیس المصویرو او دير ناکار ٹکان وبیس مسو الظالمین او دير ناکار زائد رپار دي ظالمانو ولقر پتا کی سرا صدقكم الله رشتو نکلی تاسل الله تعالى رشتو نکتا سر الله تعالى وعده وعد اخبلا اس با وقی تحسو لهم چکل تاسو قتلو دي لرا بإذنه بوكم دلا تعالى حتى دردي فوري إذا فشلتم جتاس كمزوري شوي وتنازعتم اختلاف موكو في الأمر بمعاملة جنگي ايا بوكم دا پیغمبر کی وعصويتم تاسنا برماني وقلا صورتا يعني شكل زائري دا برماني من بعد ما پستانا اراكم جو خدل تاس اللہ تعالى ما اغسو تحبونا جتاس وسلمين قوي يعني فتخة او غنیمت منكم بعض استاسنا مناسوك دي يريد الدنيا چرا دلري طلب قيد دنيا ومنكم بعض استاسنا مناسوك دي يريد الاخرتا چه طلب قيد آخرت ثم او بياسرفكم وارو لي تاسو عنهم تاسو لر عنهم ددينا ليبتليكم دفاد دي چه امتحانو كي بتاسو ولقد عفا عنكم بداكي سرا بوقل الله تعالى دتاسنا والله ذو فضل على المؤمنين الله تعالى خاوند مهربانه دي په مؤمنانو باندې صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين دعا وكي الحمد لله رب العالمين والعاقبه للمتقين والصلاه والسلام على سيد الانبياء والمرسلين الله دا موږ دا سبق په خپل دربار کې قبول او منظور کړي الله دې خپل رضا باعث او ګرځي الله په دې لګه ناس تبانه زمنګ نټول نه خوشاله شي سور ملګری موږ سر په دې درس کې شریکانان دي غټول له خیر او برکتونه ورکي الله زمنګ د دې ټول استقامت نصیب کړي الله دې مخلوقات او شر نه مو ساتي مخلوق زمنګ د شر نه ساتي الله زمنګ دین خدمت والي قران شریف خدمت رانه والي اخر خاتمه را لپاره ایمان کړي امت کې سور وفات شو دي بخنه او دوږي سور بیماران دي صحتونه ولور کړي سور فرشان حال دی پریشان ہے خدمے کی اللہ خیر وقت کی زمنگا و دٹول مومنانو پجبدا کریم راولی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ